لومبني خط هرقل چې د روم بادشاو، دویم خط نبی علیہ الصلوۃ والسلام خسرو پرویز چې کسرا به ورتوي او دا د ایران بادشاو، او دا د پارس بادشاو. ایران د دې دارالخلافه وا او د دې ماتخ ډیر ملکونو سوپر پاورو. دیت خط کم دینو عبد الله بن حذافه سحمی رضی الله تعالی عنه هغه ورته خط وړو. د خط مضمون داسې چې بسم الله الرحمن الرحیم من محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الى کسرا عظیم پارس سلام علی من اتبع الهدى وآمن بالله ورسوله وشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله أدعوك بدعاية الله عز وجل فإني أنا رسول الله إلى الناس كافة إلى الناس كلهم لأنذر من كان حيا. نو دا خط ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم روان کو. اخر کې ورته ولیکل چې اسلم تسلم فإن تولیت فعليك اسم المجوس. اسلام راوړه ته به سلامت شي، او که اسلام دې راونړلو او مخ دې واړولو نو پتا باندې د مجوسیانو ګناه ده، ځکه مشر باندې د کشرانو چې کم دینو هغه ګناه وي. خط چې څنګه عبد الله بن حذافه سحمی ورسولو او دربار ته ورننه وته خط ورکو، نو بادشاہ ډیر متکبر او بس غصه شو او سم غوري واغشتلو او وی چې داسې څوک دي چې ماته د اسلام دعوت راکړي، دا زما غلامان دي، چونکه عربم د دې حکومت لاندې داخلو، دا زما غلامان دي. فورانی گورنر ته چې کم دینو خط ولیږلو، بازان هغه د یمن گورنرو، هغه ته خط ولیږلو چې دوه خو طاقتور او زورور کسان ولیږو، دا پیغمبر ژوندې تر ما پورې راوله. بازان ډیرو خيار سړیو، اسلام هم قبول کړی دی. بازان چې وکتل چې دا زما دا بادشاہ چې دی نو دی حسد او بغض روچت کړی دی، بهرحال داغه د حکم تعمیل یو کو دوه کسانې ولیږل، خو هغې ته وی چې داسې غلط حرکت به نه کوي، جایزه واخلې. هغه دواړه کسان راغلل، هغې جایزه واغشتله. هغې چې راغلل تاسو ته ما بل ورځ د ګیري په باس کې خبره کړې وه، نو د هغې ګیرې خریلې شوې وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې نه تپوسونه وکړل، مختلف تپوسونه یې ترنه وکړل. د ګیري په باره کې هم ترنه تپوس وکړو. هغې ورته وی زمونږ رب او زمونږ بادشاه مونږ ته ویلي چې ګیرې خرایې. نبی علیہ السلام هغې ته د اسلام دعوت ورکو او بیا ورته وی تاسو سره به زه سبا خبرې کوم. په سبا چې راغلل نو دا د نهي شپه وه، د نهي ورځ وه، او دغه شپه چې کومه تېره کړله د نهي شپه وه. نبی علیہ السلام ورته وی چې بیګا ستاسو بادشاہ چې کم دی نو هغه وجلی شوی دی، ختم شوی دی. بازان چې بیا راغی او معلومات یې وکړل نو مکه شانتې وه، چونکې د نبی علیہ السلام خط شلولی و، ټوکړي ټوکړي کړی و. رسول الله صلی الله علیه وسلم د تخیری وکي او وی چې د حکومت او د خاندان بم ټوکړي ټوکړي کیږي. د دې یو زوی شیروی دا غنوم او هغه داسې نا اهلو عیاشو، نو د کوشش کولو چې د ته بادشاہي پاتې نشي. د دروارو هغه ته د بادشاہي پرې خودله، هغه ته چې پته ولګېدل نو هغه وی زه د خپل پلار وجنم، قتل کوم یې.
د ته پته ولګېدله چې دی ما قتل کوي. نو د خپل یو المارۍ وه، په هغه المارۍ کې د زهرو یو بوتل کېښودلو او د پاسه یې پې لیکل وکړل چې دا د قوت با دوایي ده. د چې پلار ووجلو المارۍ کوله وکړله چې ویې کتله نو دوایي پکې پرته وه، بوتل پروت و. د ځان سره په زړه کې ووي چې زما د پلار به م عیاشي کوله، مستي به یې کوله، جینکۍ به یې ساتلي، دا به د دې دوایانو د وجې نه کولی. بس دمغه دوایي راواغېستله او هغه یې وڅکله. چې ویڅکله نو پلار ده وجلی او دی په هغه دوایي باندې مړ شو، خاندان یې ختم شو. بیا نبی علیه صلات وسلام ته خبر راغی چې د هغه قوم د هغه لور چې کوم دی نو بادشاهنه کا. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د بخاری روایت دی، وی فرمایي لن یفلح قوم، هرگز به هغه قوم کامیاب نشي ولو امرهم الى النساء، چې هغه خپل بادشاہي او حکومت هغه چې کوم دینو خزو ته وسپاري. کله چې د حکومت او بادشاہي کې خزې راشي نو هغه قوم تباه شي، لکه چې موږ تباه یو او نور بم تباه کیږو. پاکستان به هیڅ کله دا خورز نو نه ویني چې کله چې کوم دینو په بادشاہي په لین دین کې خزې راشي کنه، نو دا زما د پیغمبر فرمان دی چې دا به هیڅ کله نه کامیابیږي. نو یا به زما د پیغمبر خبره دروغ وي یا به دا خلق دروغجن یو. زما خدا یقین دی چې دا خلق دروغجن دی، د پیغمبر خبرې ټیک دي. بازان چې ونو دی مسلمان شو، بازان بیا مسلمان شو، د خور وا هغه چې کم دینو یو صحابي باندې واده شوله او بیا هغه صحابي او د خور او د دریوالو په مدد سره اسود عنسی چې د نبوت دعوی کړي وا او په دې امت کې د ټولو لومبني مردار شوی او قتل شوی ګستاخ او د نبوت دعوت کوونکی دغه سړی دی. نو هغه چې کم دینو د بازان د پکې چې کم دینو کردار ادا کړو او د چې کم دینو خور پکې کردار ادا کړو او د یمن گورنر چې کم صحابیو هغه سره دی ملګریو. نو بازان بهر حال مسلمان شو، اسلام یې راوړلو. دریم خط نبی علیہ الصلوۃ والسلام لېږلو نجاشي ته. دا نجاشي چې دا د افریقې ایتوپیا او چې کم دینو د حبشي بادشاہ ته وی دی بادشاہان ډیر تیر شوي دي، د ارزه بادشاہان چې کم دینو ډیر تیر شوي، خپل خپل نمونه. یو نجاشي هغه چې هغه ته صحابه کرامو د هجرت نه مخکې هجرت کړو، مدینه ته هجرت نه مخکې 2 هجرت شوي، دا غنوم اصحمه. دا خط چې دلته دینو دا اصحمه ته تللی دی. دا خط عمر بن امیہ زمری رضی الله تعالی عنہ وړو او نجاشي ته وی چې اصحمه خطوط منګه ډیر ټولي دنیا ته بلیګو، خدای نبی رسول الله والسلام ستانه ډیر زیاته توقع ده. هغه ورته ما اسلام راوړی او زه مسلمان یم او بیا یو جوابي ختم ولیکلو نبی رسول الله والسلام ته چې زه مسلمان یم او ما خپل قوم ته او خپل چې کوم دینو رعایت او خپل ټول وطن ته د اسلام دعوت ورکړي، چا اسلام راوړي چا نه دی راوړي. او بیا یو خپل زوی هغه ته چې کوم دینو 60 کسان او 100 تحفې تحائف ورکړل او د کشته په ذریعہ سره چې کوم دینو مدینه ته روان کو، خو لیکن هغه کشته په لار باندې چې کوم دینو ووړیدله او ډیر کسان پکې شهیدان شول. نبی علیہ السلام ته ورونه رسیدله او خط نبی علیہ السلام ته جوابی رو رسیدلو. په خط کې ورته دام لیکلو نبی علیہ السلام ته کستا اجازت او حکمی نو زه دا بادشاہي پرېږدم او تا ته درځم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته نه بس په خپل ځای اوسه، ځکه دین اسلام د چانه بادشاہي نه دی. یو دیو دی په 9 هجری کې وفات شوی، د صحابیت مقام او درجه د قران کې د مبارک آیاتونه نازل دي. نبی علیہ السلام د غایبانه جنازه کړې و او صحابه کرامو ته ویلو چې هغه بادشاہ چې هغه تاسو سره خکړی دي هغه وفات شوی. نو ټول صحابوم چې کوم دینو جنازه وکړه. بل خط نبی علیہ الصلوۃ والسلام لېږلو
مقوقس بادشاہ تا دا د مصر بادشاہ اسکندریه کې د دارالخلافه وا او دا خط حاتب بن ابي بلتع رضی الله تعالی عنہ وړو حاتب بن ابي بلتع رضی الله تعالی عنہ چلته لاړلو اسکندریه تا نو بادشاہ چې هغه یو شاهي محل کې نو دیل د کلاړلو حاتب بن ابي بلتع رضی الله تعالی عنہ فرمای چې زیم التبوت لمزان سره ملمکم او د حت مضمون هغه چې کم دین اولستلو نو حت یې واغستلو او خپل یې کړلو او زړه سره سینې سره اولګولو او بیا چې کم دینو په یو محفوظ او خپل مزیدار چې کم دینو بکس او صندوق کې خودلو بیا حاتب ته وی خو کرامي ورته کو چې ستانه مزه وسو ته پوسونه کوم تاسو ته نه داو کو چې دا کم سړی تر علیګری دا پیغمبر دی هغه ورته یو پیغمبر دی وی چې دی پیغمبر دی نو چې کله دی خپل قوم د خپل ملک نه او د خپل وطن نه د مکې نه روخو نو د ورته خیری ولې نه کولی چې دغه قوم هلاک او تباه شوی حاتب بن ابي بلتع رضی الله تعالی عنہ ډیرو خيار صحابي هغه ورته وی بادشاہ ته خو عیسی علیہ السلام منی کنه وی عیسی علیہ السلام چې کله يهوديان ورپسې را پاسې دل ورته وی چې تا من قتلو او تاسو نظریه هم دارا چې هغه قتل کړي نو عیسی علیہ السلام ورته ولې خیره نه کوله بادشاہ مسکی شو ورته وی ته ډیر زیات خياري او زه دې خاموش کم دا غینه پسې ته نه چې کم دینو سو ته پوسونه نور وکړل او بیا ورته چې کم دینو نبی علیہ الصلوۃ والسلام په نوم باندې یو خط ولیکلو هغه خط کې چې کم دینو لیکلیو چې بسم الله الرحمن الرحیم محمد بن عبد الله من المقوقس عظیم القبط سلام علیک دا خط ورته لیکلیو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته چې ما ستا خط ولستلو او ما دعوت ورکړلو چې څوک اسلام وروړي او که څوک نه وروړي نه وروړي او ستاره دی سفیر می خ قدر او احترام وکړلو عزت می وکړلو او دته می ستاره لپاره چې کم دینو دو وینځي او سنوري جوړي او یو خچر دا می ورته ستاره لپاره په تحفه کې ورکړل هغه وینځو کې چې کم دینو د یوینو ماریا کیپتیا هغه چې کم دینو نبی علیہ الصلوۃ والسلام په نکاح کړله او د نبی علیہ السلام یو زوی ابراهیم رضی الله تعالی عنہ دا غینه چې کم دینو پیدا شوی او دې سره یو خورم بیا رستوراغله بریرا اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا رسیدله مغیث باندې واده و بیا مغیث نه چې کم دینو طلاق واغشتلو او بیا هم واغه واقع ما تاسو ته مخکې ویلم و مغیث بور پسې جړل او یو بل ور سره وین زراغلی و هغه چې کم دینو حسان بن ثابت رضی الله تعالی عنہ چې کم د نبی علیہ السلام شاعر او شاعر اسلامی نو هغه ته ور پنی کا کړي و یو خچر را لګلی او دا غنوم دلدل او دا داسې خچرو چې په د باندې ټول انبیاء سورلی کړي و د نسل دا اخیری د نسلو اخیری او چې کم دینو هغه داسې چې هغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره خبریم کړي دي او ورته ویلي چې زما په نسل باندې ټول انبیو سورلی کړي واستانه پس بل نبی نشتا نو لہذا زما نسل بستانه پس نور نه زیاتی او نه به زما نسل زیاته ځکه چې ستانه پس نو د ختم نبوت قائل مو هغه خچر دلدل حاتب بن ابي بلتع رضی الله تعالی عنہ دتا وی چې ستانه مخ کې په دې مصر کې یو سړی تیر شوی هغه بزان ته رب اعلی وی او هغه د خدای دعوه کړي و خو لیکن چې الله رونی ولو نو بیا د الله نه ځان خلاص نکړلو فرعون ورته یادولو اته نبی ته پوسو کو چې تاسو مقوقس ورته وی چې ما خپل دینم متعلق او تاسو دینم تاسو دا دین راته ډیر زیات خخ کار شو او ډیر خيستخ کار شو نو دم اسلام چې کم دینو قبول کړو بل خط هغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام پینځم منذر بن ساوه ته لګلو منذر بن ساوه
د بحرین بادشاه او بحرین اوسم شته بحرین نوم دی داغي او اوسم ډیر مالدار ملک دی او ډیر درنه او ډیر اوچته پیسې ده او په هغه زمانہ کې مو نبی رسول الله والسلام علی بن حضرمی رضی الله تعالی عنہ ته خط ورکړلو منذر بن ساوت چې کوم دینو دعوت ورکو منذر بن ساوت چې کله ورسېدلو نو دا ورته وی علی بن حضرمی ترانو چې اے منذرا ته په دنیا کې ډیر زیات عقلمند دی خود دین په باب کې رضان ډیر زیات چې کوم دی نادان او ذلیل کړي دي دا آتش پرستو د اور عبادت به کولو هغه ورته وی چې ستاسو د دې مذهب نه بدترین مذهب بل نشتا او نه خو تاسو سره د عربو په شان ته شرف شتا او نه تاسو سره د يهوديانو عیسایانو په شان علم شتا نو ځان مو ډیر زیات په جهالت کې چولې دي او تاسو په مذهب کې چې کوم خزو سره تاسو نکاح کوي نو هغه خزو ذکرم چې کم دینو دا غینم انسان ته حیا ورزي زکه آتش پرستو اغیبا د ډمانو سره او د داسې چې کم دینو ناکاره خزو سره نکاحګانې کولی او اول به چې کم دینو خو عیاشی او مستی کول او رستو به نکاحګانې کولی نو د ورته چې کم دی دا ورته وی چې تاسو کم خوراک کوي نو انسان طبیعت دا غیر نفرت کوي مردار سیزونه خوره بیا ورته چې کم دینو دعوت او تبلیغ وکړو ورته وی ما تاسو داسې دین وروړي دي چې پاغي کې خو خبر او فکر وکا نو هغه پاغي کې چې کم دینو یو داسې ذات طرف نه مروړي دي چې نه کله دروغ ویلي دي نه کله دوکا کړی دا او نه کله چې کم دینو خیانت کړی دي او نه چې کم دینو دا وادینه خلاف کړی دي او نه چې کم دینو پچا باندې اعتماد مات کړی دي د داسې ذات د طرف نه ما ته دعوت راوړی دی منذر بن ساوام ډیر خسړیو هغه ورته وی ما چې په خپل دین کې غور وکړو نو مال دا یقینا نجس او ګندخ کار شو او تاسو دین کې می چې غور فکر وکړو نو دارته خيستخ کار شو بیا منذر بن ساوا مشرب اسلام شو او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خط لیکلو او په خط کې دا ولیکل چې ما دلته کې خلکو ته دعوت او تبلیغ وکړو چې څوک مسلمانان شول خو څوک زما په دې ملک يهوديان دي دای په باره کې راته وایي چې سوي نبی رسول الله والسلام ورته فرمایل چې څوک مسلمان شوی هغه سره د رحم او د کرم معاملې کوا او چې څوک يهوديان دي دغه نه جزیه لا او ته په خپل چې ترسو پوری په دین باندې قایمي او صحیح لار باندې رواني نو ته زمونږ گورنر منګ تا نه معزوله کو او کله چې ته چې کم دینو سشوي د دین ووړې دلې نو بیا به معزوله کو دین اسلام د چانه مشرین اخلي بس ته په دې باندې قائم وسه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته د بحرین نه چې کم مال راتلو د نبی علیہ السلام په زندګۍ کې یو پیر راغلی یو پیر او داسې مال دومره راغلیو چې صحابه کرامو ته په پندونو په بوجو ورکولو بدر کې چې کم قیدیان گیر شویو نو پای کې د نبی صلی الله علیه وسلم تر عباس رضی الله تعالی عنہ عباس رضی الله تعالی عنہ د جسم نم ډیر غټو دنګم ډیرو او زورور او طاقتورم ډیر زیاتو د بدر قیدیانو نه پیډیا غشته وا د پیډی د غشتو په وخت باندې عباس رضی الله عنه لغون ته کې فریاد کړو او ویلو چې زه غریب ما او په دې پیډی باندې زمام لا ماته شو الله تبارک وتعالى آیت نازل کو په سورته انفال کې چې کچری دا خلق پرشتي او د ایمان او اسلام وروړو دا چانه چې پیډی واغشتل شو نو الله تبارک وتعالى به دیتا د دې په عوض کې ډیر زیات ورکی د بحرین مال چراغي پړمبه پیرا نو سونا وا تولا اوسم داغي د کرنسی نوم دینار دی دینار او چې سټیم کې ډالر تقریبا 100 120 کې نو هغه په 210 او 205 کې وا یو دینار اوس خو ډیر زیات دی ډالر نه مخ کې رواني هغه
نو دا سرو زرو دغه دینارونه راغلی او مسجد نبوي داسې ډک پروت و، داسې انبار پکې لګېدلی و، دومره به یې رالیږل. نو عباس رضی الله عنه نبی علیه الصلاۃ والسلام ته وویل چې ما سره وعده کړې وه الله او تا، دا مال راغلی دی، هغه وعده را سره پوره کړه. نبی علیه السلام داسې په مصلی ناست و، د مازدیګر مونځ شوی و، ورته ویې ځان له ترې نه واله چې څونه نو د سرو زرو خسره داسې پترې او ګیا نه وه، کبل نه و. عباس رضی الله عنه ترې نه داسې غېږه به راډکول او څادر یې وغوړولو لکه چې دونه دنګ سړی و او غټ و طاقتور و زورور و. 2 میله کې به د هغه چغه اورېدلې که د 2 میله کې یو پیره نارمل چغې چې کوم دی نو والې وه په مکه کې او د زنانو د خېټې نه بچي پرېوتي وو او جنګونو کې به چې کله خلک اخوا دېخوا شو نو بیا به عباس چغه واله رضی الله تعالی عنه. دومره زورور سړی و نو د هغه به څومره څادر و، څادر یې وغوړولو په هغې کې چې کوم دی نو داسې غېږې راډکولې او پکې اچولې، نو چې پنډې وتړلو نو اوچتولی نه شو ځان له، دومره پنډې وتړلو چې ځان له نه شو اوچتولی. نبی علیہ السلام ناست دی او مسکې دی خاندي ورته ګوري چې دا تره مې څه کوي. نو ده چې ورته وکتل ورته ویې راپاسه که نه ته مې رواره نه روچت که راته. هغه ورته نه زه داسې نه کوم، زه دنیا ته لاس نه وړم، دومره ځان له وتړه چې تی اوچت کړي، چې تی اوچتولی شي دومره یو څه، چې بل څوک یې درته اوچت کړي دومره مه وړه. نو بیا یې نه څه کم کړل او بیا یې پنډ وتړلو او بیا وی چې الله تعالی ما سره یو وعده رښتیا کا او په هغه آیت کې یو وعده دا و چې مال بدر کوم او بل وعده دا چې تا ته به مغفرت هم کوم. وی زما د امید د رب نه دی چې دا بل وعده به را سره په آخرت کې پوره کوي. د بحرین د مال مې ذکر کولو په دغه موقع چې د عباس رضی الله عنه پنډ لاړلو نو بیا نبی علیه الصلاۃ والسلام په نوره ټوله مدینه تقسیم کړل. جابر رضی الله تعالی عنه یا رسول الله په ما قرضونه ډیر زیات دي، زه ډیر زیات قرضدار یم، نو ما سره پکې ډیر امداد وکړه. او نبی علیہ السلام هغه تقسیم کړو پاتې شوی پکې نو ویزا جابره چې بیا دوباره د بحرین مال راشي نو زما تا سره وعده ده چې تا ته به زه دومره 3 پیری ورته وي دومره به درکوم. او چې بیا دوباره د بحرین مال راغی نو بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفات. بیا ابوبکر صدیق جابر ته 3 لپې ورکړلې. امې درته ابرز ویلو د ابوبکر صدیق 3 لپونه 1500 تولې سونه جوړه شوی و، 1500 تولې 3 لپې جابر ته ورکړې 1500 تولې سونه 1500. دا د جهاد برکتو او د دعوت او تبلیغ برکتو د نبی علیہ السلام د خطوط برکتو چې دا به منذر بن ساوا رضی الله تعالی عنہ هغه به کم دینو را لېګل مدینه ته. نو دا بحرین د خط په ذریعه سره چې کم دینو فتح شوی، بل خط چې کم دینو شای عمان ته تلو را روانه ابتې ته ان شاء الله ذکر کو. الله دې عمل کولو توفیق راکړي.